د اویس په کیس کې نوې خبر. د اویس قاتلان څوک دي؟ د پښتون سټوډنټ فیډریشن یعنی د نېشنل پارټۍ سټوډنټ فیډریشن او طالب علمانو ټول حقیقت بیان کو او قاتل لپاره د سزا تجویز هم وکړو. که تاسو اوریدل غواړئ او کتل غواړئ نو دا ویډیو خامخا تر اخره وګورئ. د اویس پلار او طالب علمانو د قاتل باره کې څه حقیقت بیان کړی دی همدلته در سره شریکوم. د ویډیو تر اخره را سره پاتې شئ. قدرمنو، د اویس د کیس نه به تاسو ټول خبر یې چې په څومره بې دردۍ سره په تنګي چارسده کې ووژل شو او ډیر ظلم ورسره وشو، خو د هغه د قاتلانو د نیولو په باره کې تر اوسه څه معلومات نه وو. اخر د پښتون سټوډنټ فیډریشن ګروپ د اویس د پلار خواله ورغلی او حقیقت یې ورته بیان کړی دی. د اویس پلار په خپلو خبرو کې ویلي دي چې کله مې د زړه غواړي چې د ځان نه غني خان جوړ کړم او قاتل ته ووایم چې ما د خپل بچي خون تاسو ته دربخلی دی، خو بیا وویریږم وایم که نن مې دا خون وروبخو سبا به داسې نور ماشومان هم وژل شي او نور ماشومان هم زما بچي دي، نو په دې وجه غواړم چې قاتل خپل انجام ته ورسیږي. خو د پښتون سټوډنټ فیډریشن طالب علمانو ویلي دي چې موږ د اویس د پلار ډیډلاین ته انتظار کوو. کله چې د اویس پلار غږ وکړو موږ به د قاتل خلاف راوځو، تر هغې به نه کینو تر څو چې موږ دغه قاتل نه وي نیولی. هغوی وایي چې موږ د حکومت پاکستان، د خیبر پښتونخوا د حکومت او د چارسدې د انتظامیې نه غوښتنه کوو چې زر تر زره د قاتل ونیول شي او خپل انجام ته دې ورسول شي. موږ د باچا خان بابا په فلسفه باندې روان خلک یو، خو موږ مه مجبوروئ چې خپله فلسفه پرېږدو او ټول چارسده بلاک کړو او بیا داسې قاتلان خلک څه چې د هغوی بچي او کورونه به هم وسوځو. نو حکومت له پکار دی چې په دې خبرو کې دلچسپي واخلي او زر تر زره قاتلان ونیسي. قدرمنو، رښتیا هم دا خبرې بالکل سمې دي. قاتل نیول ډیر ضروري دي، هغه ته سزا ورکول ډیر ضروري دي، ځکه چې دا وړومبی واقعه نه ده. ډیر داسې کارونه وشول او د ډیرو خلکو په کورونو باندې غمونه راغلل چې د هغوی د کورنۍ خلک قتلیږي او قاتل یې څه موده پس خلاص ګرځي او یا ترې جیل کې شهزاده جوړ شي. حکومت له پکار دی چې د عوامو بچو ته د خپلو بچو په شان نظر وکړي او سخته سزا داسې خلکو له او داسې مجرمانو له ورکړي چې بیا بل څوک داسې کارونه کړي. دوستانو، دا د پښتون سټوډنټ فیډریشن د طالب علمانو خبرې چې تاسو سره مې شریکې کړې. امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. له نورو په زړه پورې او تازه ویډیوګانو او معلوماتو لپاره زموږ چینل خان کلیک سبسکرایب کړئ. تر بیا د لوی الله په امان.